د مناس د انتقالاتو هوایی مرکز د منځنۍ آسیا په زړه کې د امریکا د ایربورن د یو سل او یو فرقې د سرتیرو لپاره د ښه راغلاست یو ښه ځای دی. دوی کولی شي له دې ځای څخه د جګړې ډګر ته چې په افغانستان کې موقعیت لري له دوه ساعته الوتنې وروسته ځان ورسوي. له دې پوځي اډې نه هغه جنګي الوتکو ته چې په افغانستان کې ماموریت سرته رسوي د سون مواد او تیل رسول کیږي. دا چې د پاکستان له لارې پر امریکایي اکمالاتي کاروانونو د سختریزو حملې زیاتې شوي دي نو د قرغیزستان له لارې اکمالاتو ته زیات اهمیت ورکول کیږي. د خپلو ګاونډیانو په منځ کې د موقعیت له نظره واقعا چې قرغیزستان په منځنۍ آسیا کې سرتاج دی. په هغه اونۍ کې چې ډګروال سونز د مناس اډې ته ورسېده قرغیزان او ازبکان 300 کیلومتره لرې د اوښ په ښار کې د نژادي تاوتریخوالي له کبله په جګړو بوخت وو چې په دې جګړو کې په سلګونو خلک ووژل شول. تیر کال د قرغیزستان پارلمان د 78 موافقو رایو او یوې مخالفې رایې په ورکولو سره د امریکا د دې اډې د تړلو غوښتنه وکړه، خو واشنګټن د مناس د اډې کرایه په یو کال کې څلور برابره جګه کړه، یعنی 60 میلیونه ډالرو ته یې ورسوله. نو دا کار د دې سبب شو چې دا اډه په خپل حال بیا هم باقی پاتې شي. اوس دغه ګوندونه بیا غواړي چې د امریکایانو دغه اډه دې له دې ځایه څخه وویستل شي. هغوی وایي وګورئ، د لویدیځوالو شتون دلته د دې ټولو ستونزو سرچینه ده. زیات سیاستوال مې لیدلي چې وایي هیله لرو که چیرې دا اډه له دې ځایه څخه ووځي نو قرغیزستان به ښایي یو ځل بیا ثبات او ملي حاکمیت ترلاسه کړي. همدارنګه روسیه هم د دې اډې له شتون سره مخالفت کوي. ماسکو له 1986 کال نه تر 1991 کال پورې کله چې شوروي اتحاد ړنګ شو پر قرغیزستان باندې حاکم و. قرغیزستان اوس د نړۍ یوازینی هیواد دی چې هم د روسیې او هم د امریکا اډې پکې موجودې دي. یو روسي سلاحکار چې لیونید بوندارټیس نومېږي وایي په 2001 کال کې پر قرغیزستان کې د امریکا اډه د یو کلن موقت قرارداد له مخې پرانیستل شوه. امریکا غواړي چې په سیمه کې خپل موقف پیاوړی کړي او د منځنۍ آسیا د تیلو او ګاز په ذخیرو او د افغانستان منرالونو او کانونو ته لاسرسی پیدا کاندي. روسیه تر زیات اندازې پورې خپل نفوذ په دې ځای کې اوس هم ساتلی. له 150 څخه زیات خلک په روسي ژبه خبرې کوي او یو پر 15 برخه قرغیزي کارګران په روسیه کې په کار لګیا دي او هغه پیسې چې دوی خپلو کورنیو ته استوي د بېوزله هیواد ته له اقتصادي نظره زیات ارزښت لري. په مناس کې میشت امریکایان هڅه کوي تر څو د خلکو ملاتړ ځان ته ورجلب کاندي. زموږ شتون فرهنګي او اجتماعي جنبې هم لري. موږ له پوځي لباسه پرته په ورزشي غونډو کې ګډون کوو او یا د بالټ د نڅا د لیدلو لپاره د ښار مرکز ته ځو او همدارنګ د جولای د میاشتې په 4مه نېټه جشن لمانځو چې دا ټول زموږ د کوښښونو برخې تشکیلوي. په بشکې کې یو سیاسي څېړونکی والنتین بوګاتایروف وایي د امریکا د اډې په هکله د قرغیزستانیانو رویه د نرمۍ په حال کې ده. هغه وایي اوس غوره سیاستوال د دې اډې ارزښت د ملي بودیجې او انکشافي پروژو په برخه کې د بشکېک د هوایي ډګر د عصري کولو او همدارنګه ځایي نقص و کارګرانو ته د کار پیدا کولو په اړه څېړي او امریکا هم په دې هیله ده چې په ښه نیت سره د دې پیسو په ورکولو سره دا حیاتي اړه چې افغانستان ته پرې اکمالات کوي خلاصه وساتي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.